وینه دا خلی خسته خسته افشاری دی او مخسته خسته زیگونه دی تاسو وګوره یا یخ یو وګوره نر د الله غړ غټ نعمتونه دی خو بس بلکې پسواد کې بیا دا چیل ملین سیټ دی او د حکومت د سیټ دی تاسو دغه نه پیدا دی دا غړ خسته زیر دی بلکې رډونه دی له خص سہولیات ورکې دی له بخخه خلق دلته راځي ان شاء الله Shirin, Rabo, Shirin, Rabo, Shirin, Rabo.
قلت سر ودري كذا خبر وصور بيني تزينه لا وقع لا بركاري هذا